اختر را روان دی، د اختر د پاره مونږ چې لکه سبزی واخلو او داسې چرالو مرچ په 150 روپے کیلو ورکي، همدغه د زمنګ د قربانی د پاره پکار دی چې غوخه کې استعمالیږي، ادرک شو، لسن شو، ټماټر شو، آلو شو، لیمبوان دی، نو ریټونه دومره ګران دي چې بالکل زمنګ وسه وتنه کېږي سې شی واخلو بالکل. مین وجہ د دې ګرانۍ دا ده چې پیټرول ګران دي، پیټرول د وجې نه اکثره دغه وخت ډرایورانو د 10 روپۍ کرایي په ځای 60 روپۍ اخلي، دغه مین وجہ دا ده چې دغه پیټرول کرایي خلکو ګرانۍ کړي، ډرایورانو کرایانه زیاتې کړي، د دې لپاره حکومت ته پکارې چې دې باره کې اقدامات وکړي، اکشن واخلي، د غریب لپاره سر ریلیف ورکړي. زما خو 500 روپۍ 600 روپۍ دیاړي ده، نو غریب سړی زه به دا څنګه کور د استعمال دلو ته وړم او زه به دې سره څنګه گزاره کوم؟ نن سبا حالتونه ډیر خراب دي او په دې منډۍ کې کاروبار روزګار چې هر څه دي کنه ډیره مجبوری ده، د دې وجې نه هر څه حالت او قیمت بهی ده، اسم غریب سړی بالکل وسه نه چلیږي چې سیسته لاس وروړي یا سوالي چې هر څه ته لاس وروړي، نو 200 2.5 سوه 1.5 سل 300 روپۍ کیلو ده. دا خو د اختر نه مخکې ګران دي، خلک ګرانی ده کنه هر څه ګران دي، کوم شی ارزان دی؟ مخکې نه ګران راځي دلته ګران خرڅېږي، قربانۍ والا شتم نه دی، خاصې خلک وایي چې شتم دی قربانۍ ده، مخکې نه ګران دي، آلو پیاسې دي ګران دي، مخکې نه ګران راځي دلته ګران خرڅو، په چانټۍ باندې ښه پیاسې دي، دا په 2.5 روپۍ په تروړه کې پرزیږي او دا په 200 روپۍ خرڅو، دا واړه پیاز دا مجبوري ده کنه، مستې نه خو نه خرڅې هر سړی. 500 500 500